اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي زدني علما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فاولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما مسلمانان ورونو الله تبارك وتعالى دې موږ تاسو ته مزید سعادت دی دنیا او د آخرت نصیب کی دا مخکې د پاحشي بیان غوسو اوس الله تبارك وتعالى دا یو معصیت ته هر معصیت او هر ګناه نه ورسته د مسلمان لپاره پکار ده چې توبه وباسي نو الله تبارك وتعالى ورسته د معصیت نه د توبه ذکر وکړ انما التوبه على الله للذين يعملون السوء مسلمانانو ورونو توبه لغتن رجوع ته ویل کیږي رجوع ته ویل کیږي او توبه ته زکه توبه ویل کیږي چې سړی رجوع کوي د ګنانه په طرف د طاعات او د عبادتو زکه توبه په لغت کې رجوع ته وایي اصطلاح کې د توبه درې شرط دي اول شرط دا چې یو سړی ګناه وکي نو استغفار باللسان بکي په زبه باندې به استغفار وای استغفر الله دا به وای استغفر الله په زبه به استغفار وای ندامت په قلب چې کومه ګناه کړې په دې به سخت پښیمانه وي عزم علی ترک الفعل چې په استقبال کې به دا عزم او قصد کې چې بیا به زه دا کار نه کړم بس دا د توبې اصطلاحي معنا ده استغفار باللسان ندامت فی القلب زبه باندې استغفار پزړه کې پښیمانتیا او عزم په تر دی پیل باندې چې زبه دا کار نکو نو چې ار کلاس اصطلاحي معنا د توبې دا سره چې په زبه با استغفار کې پښیمانه به په خپل ګناه باندې او عزم به کې په تر دی پیل باندې کې سړی ګناه هم کوي او توبې مباسه استغفار مې نو دا توبه نه قبلیږي که استغفار هم وای او په ګناه باندې هم نو دا ګناه دا توبه نه ده توبه الته کیږي الله توبه الته قبلی چې ته دا قصد وکې چې زه به بیا ګناه نه کوم او زه به باندې به استغفار جالي وي او په دې کوم عمل دې چې کړی په دې به سخت پښیمانه ده دا توبه ده ګناه په توبې سره معاف کیږي خو د هر شي توبه خپله معلومه وي د موږ تاسو عرف عادت کې دا د چسړی ګناوي کې دا پزه ونیسي یا غوږ ونیسي دا توبه توبه دا وي دا توبه نه ده دا توبه خو خپل یو رجوع معنا ده خپل معنا لغوي نه استغفار به وای استغفار دا معنا چې خدای زما ګناه راته معاف کا کوم ګناهونه مې چې کړی الله راته پټې کا او رانه عذاب لری کا دغه ته توبه ویل کیږي خپل دا ټکه د توبې دا توبه نه ده امام تاسو پښتو کې د توبه توبه حالکه دا تکه توبه نه ده توبه خو استغفار ته وایي استغفار به په سبب باندې وایي ان شاء الله په دې مسله پوه شئ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه چا پښتنه وکړه توبه چا ته وایي د دا تعریف کړی د توبه علی الماضی من الذنوب الندامه کوم ګناهونه چې مخکې کړی په دې به پښیمانه علی الماضی من الذنوب الندامه چکم گناهونه مخکی کړی په دې به پښیمانه دا توبه ده ولل فرائض الاعاده ای فرائض دي پرا منځونه راګرځیدل به ته به راګرځي مثلا ته مثلا محصل دا استاد دا کارمند دا هغه منځونه قضا کړی نن دا خبره واورید چې په استغفار باندې هوکار کیږي چې دوه سره کړه استغفار وای چې مونږ نه راګرځول دا توبه نه ده توبه قبلیږي تاسو زما په خبره پوه شئ دا استغفار ول خو د معصیت نه دی ګناه نه دی چې اعاده ونه لري دی مانزه اعاده دا چې مونږه قضا کړ ته به یې ور اعاده وکي اوس با استغفار وای الله نه چې په دا خپل وخت می ولي ونه ک ولي می تاخير وک ولي می نقصان وک په مانزه کې نو دا بیا توبه ده اوس ته مونږ مرا ګرځو توبه وباسه نو دا نه ده جایز دا توبه نه ده او دریم حضرت علی ورته وای ورد المظالم مظالم برت کی
مثال تو مثلا چا غفلتی وظیفوی کړی دا په خپل منصب کې، چا د پانتون نغلا کړی دا، یا چا یو بل مال تخریب کړی دا، یا د اماناتو سره خیانت کړی دا، چې دا څومره استغفار وایي توبې وباسي په ذوالقدر کې توبه نه قبلی تر څو چې دا مظالم یې بیرته جبیره کړي نه او پس کړي نه. ښه که غفلت کې کړی وي وظیفه ته سم نه ده راغلی، چې څومره اجرت بیت المال ورکړی په کار ده، دی وصیت وکړي په وخت د ذوالقدر کې او یا ژوند کې چې وي، نو چې دای ما نه خو ډېرې پیسې خوړل شوي دي او هومره کار مې نه ده ورته کړی چې څومره پیسې راکړي، دا پیسې به واپس کړي، غنبات به بیا الله توبه قبلوي. او که دی پیسې هم جبکې ساتي توبې هم وباسي، نو داسې یو دوکه ده ځان سره یې کوي بل سره یې کوي، دا توبه نه ده. ښه رد المظالم، سړی د چا حق دې پیمال کړی ده، هر څوک چې وي، شخصي حق وي، عمومي حق وي، د بیت المال وي، چا سره دې خیانت کړی، تر څو چې هغه خیانت او هغه ظلم جبیره نه سي تر هغو پورې الله توبه نه قبلوي. توبه وایي همدغه ته چې هغه حقوق چې د چا درباندې دي هغه به ادا کړي، هغه نه بعد به بیا استغفار وایي چې ولې مې تقصیر کړی ده. یاره انشاءالله په دې مسله باندې پوه شي، رد المظالم به وي. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته وی وی توبه دی ته استحلال الخصوم، مثلا ته مثلا چا ته دی کنزل کړی دی، د چا د غیبت کړی ده، ښه نو تر هغه پورې دا الله توبه نه قبلی چې هغه نه د عفو نه یې غوښتي، چې تا ته ما ګډې وړې کړې وې، یا مې تا سره ظلم کړی و، زیاتی مې کړی و، اوس تا ظلمونه کړي دي خلکو سره، د ګوناګون حقارت سپکوالی کړی ده، ټول ورسته توبه جومات کې وباسه، دا توبه نه قبلی الله. اول به هغه سړی راضي کې چې کوم زیاتی کمای دې ورسره کړی ده، هغه به جبیره سي، غنه بعد بیا توبه وباسه چې ولې مې د مسلمان سره داسې کول، ښه بیا به الله تبارک وتعالی توبه قبلی، کنه دغسې توبه الله تبارک وتعالی نه قبلی. او بل دا ده چې کله ګناه وکړي، حضرت علي ورته وایي چې بیا به دې ګناه ته بیرته نه رامات کېږم، او که تا دلته کې توبې استغفار وایي مانځه کې، چې کله ترجمه اوري ډېرې توبې وباسي، خو چې بیا هلته کې قادر شي بیا یو شی م نه پرېږدي، ښه دا هم توبه نه ده. ښه عزم به دا کوي چې بیا به زه دا کار نه کوم. ښه او د توبې دپاره حضرت علي رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې علامه دغه ده چې توبه هغه وقت کې قبلیږي چې څومره نفس دې په ګناهونو کې خوشحاله کړی او ستړی کړی دی، ده دغومره به په طاعاتو په عباداتو کې ځان ستړی کې، غنه بعد به دې بیا توبه الله قبوله کړي. اوس ته ګناهونو کې لګیا اوسېږه او بیا توبې وباسه، دا توبه نه ده. ښه بهر حال الله تبارک وتعالی توبه قبلوي، خو توبه چې نه قبلیږي دوه حالات دي. یو توبه دا خو د توبې بیان سو، یو په اعتبار د اشخاصو سره توبه نه قبلیږي، یو په اعتبار د اوقاتو سره. چې کله د مغرب طرف نن مر راوخیږي بس بیا عمومي دروازه د توبې بنده سي، بیا چې چا ته حقوق واپس کړي هم توبه نه قبلیږي، که کافر ایمان راوړي هم توبه نه قبلیږي، او که چا نه هر څه عفو غواړي هم که 200 کاله ته عفو درته وکړي بیا الله تعالی نه دي چا ایمان قبلوي نه دي چا توبې قبلوي، یو کار هم نه کېږي. کله ها یعنی چې قیامت قائم کړی شي د مغرب طرف نن مر راوخیږي بس درې توبه بند سي، لا یستطیعون توصیه ولا الی اهلهم یرجعون، بس بیا داسې حالت راځي. دویم چې سکرات الموت کې ذوالقدر مونږ ورته وایي، ذوالقدر وخت کې که ډېرې توبې وباسي که نه بیا هم الله توبه نه قبلوي. ولې حضرت فرعون چې کله په غرق شو په بحر کې، آمنا برب موسی و هارون ویلې که نه، آمنا برب موسی و هارون وویلې، الله توبه نه ده قبوله کړې. ښه الله دې د متعلق سره دې خبر چې دا کلمه دې ویلې ده، آمنا برب موسی و هارون، خو بیا هم الله و یوردون علیها غدو و عشیا، بیګی او سبی د جهنم ورو باندې روان ده. ښه په فرعون باندې ګوره توبه الله په داسې وخت کې نه قبلی چې کوم وخت کې دی په وخت د ذوالقدر کې وي، که ډېر موږ هر څه دعاګانې ورته وکړو یا دی دعاګانې کوي یا استغفار غواړي، دا ته کار نه ورکوي. ښه رسول الله مبارک حدیث ته تر هغه وخته پورې الله توبه نه قبلی ما لم یغرغر، چې کله غرغره او ذوالقدر نه شروع هغه وخت پورې الله توبه قبلی، خا چې کله ورغلل بیا توبې کې نه نه قبلی. دی وجه نه ایمان هم نه قبلیږي، ځکه دی وقع ایمان بالغیب معتبر ده،
او دا وقت کې هجه ارت ولیدل والتفت ساق بساق الى ربك يوم اذن المساق اوس ولا تروان اوس ور سره سره کیږي دی وقت کې ایمان هم قبليږي دلته ښه چې سل کاله یو سړی ایمان راوړي په دې وخت د زل قدم کې ایمان هم قبليږي نو توبه دو وختو کې نه قبليږي یو د زل قدم وقت کې توبه نه قبليږي او دویم نمبر کې چې کله د غروب او د مغرب طرف نن مره وخیزي بیا الله تبارک وتعالى توبه نه قبليږي ان شاء الله په دې مسله باندې واضح شو انما التوبه على الله پتاکی سره قبل ول دی توبه په الله باندې دی دا علماء پیږي على لفرض اللزوم ده دا معتزله مونږ په قلرو دا ډیر دینداری دی وجنه ګمرا دی دی وی چرایت ما هو الاصلح على الله واجب کوم شی چې په بنده دی پر صالحیت یو صالح شوی هغه په خدای واجب دی چې ورکی به دا زمونږ عقیده نه ده څه دلته کې دا علا لپاره د لزوم غړي وي ګوره قبل ول دي توبه على الله تعالی باندې لازم دي نه توبه قبل ول په الله د مشیت د حواله دي که خوان دي ورکه توبه به قبول کی که الله په ته ناراضی نه سو توبه الله نه قبول دي دلته علا په معنا دي عند الله سره کی چا سره ترجمه سي انما التوبه فتاکی سره قبل ول دي توبه عند الله خدای سره دي على الله نه عند الله کې بیا کته داسې وای چې علا تکې په خپل معنا ولې نه پرې دی زه بیا علا په خپل معنا پرې دم خو ګوره توبه الله باندې د سیدا قبل ولې د سیدی لک واجب زلک لازم ځکه الله وعده کړی د بندگانو سره چې ته ما ته په اخلاص توبه وباسې ایه الذین آمنوا النصوحا چې خالص توبه څوک الله ته وباسي او په شرایطو برابر وي په مقتضا دی وعدی دی باری تعالی د سید لک په الله سي واجب خا مخه قبلې خا ولې الله تبارک وتعالى چې په اخلاص سره څوک توبه وباسي الله ډیر چې خوشحالي کی دی بنده په توبه ډیر خوشحالي انتهائی زیاته خوشحالي چې حدیث کې ګوره تمثيل او مثال هم رسول الله ور کړی دا ډیر خوشحالي در رب العالمین په دې باندې دا چې بنده ګناوي کې او بیا الله ته توبه وباسي خدا توبه نه چې تل ته ګناه کوي بیا دې قص کوي چې بیګاته بیا هم کوم وستوبه واسه سبات بیام کوي توبه غره چما ویلې استغفار باللسان ندامت القلب اعظم على ترك الفعل توبه لخا ما خا قبل دې خدای وعده ته چې سره وګوري د سید لکه الله تبارک وتعالى باندې په مقتضا دی وعده سره لکه واجب توبه لا قبل خا انما التوبه على الله پتاکی سره قبل ول دي توبه چې دي على الله دا په الله باندې دي یا عند الله للذين يعملون سوء اغه کسان دي پاره چې عمل کوي دي پاهشي بد عمل کوي بي جهالتين په جهالت سره زکه ګنا چې کیږي له ناپوهي دي وجنه کیږي ها د تعالی تکه لګولې دا چې يعملون سوء بي جهالتين چې په ناپوهي باندې کوم عمل کوي واوري ګنا خو له وجه د علم نه کیږي کنه ګنا چې کیږي له وجه د جهالت او د احمقتوب او د ناقمقلي دي وجنه ودا لذت الفانیه مختاری په لذت الباقیه کتواتو کې سړی ته خوندونه الله باقی ورکړي چې جنت ته د لغوان ته خوند دا مختار که په لذت الباقیه په غډیر خوندونه باندې چې هغه ابدی خوندونه دي دا جهالت نه ده هیڅوک هم دومره تاوان نه کوي ناپوهي نه کوي چې دومره وړکی خوند دومره غټې لاسته راوړنې ځای کوي ګوره دا د جهالت خبره ده چې دومره غټې لاسته راوړنې سړی ځای کوي او داسې معمولي غونته خوند پیدا کوي نو دا خو ډېره قمقلي ده یاره انشاءالله پرې پوه شي یا تاسې یوه خبره وکړم دلته دا د جهالت قرآن وایي توبه لا قبلې للذین یعملون سوء چې کوم خبره خلک عمل کوي بد بی جهالتین په ناپوهي سی تاسو ان شاء الله د څه غو نشته مونږ چې معصوم یو ګناه نه کړی ټول ګناه کړی دا یو پیغمبران معصوم دي په ایمان وي چې چا ګناه کړی دا ورسته په خپل ځان باندې ګندګي وایي چې را ګندګي می خوړلې وای خو چې دا کار مینه وای کړی اشتیا خبره وکي ان شاء الله ټول هغه درد ورسته د خوند نه ډیر بد نه ا دې ګناه نو دومره قمه قل څوک وي تاسو خپل سوچ وکي چې په یو ملټ کې تیو نیم دو منټه مخکې په کوم حالات کې وي او دو منټه ورسته بیا ته په خپل ځان باندې څه کوي ښه نو دینه غټه قمقلی وزن څوک نه چې دومره ظرف کې معنی کیږي سړی
بیا وخت وخت نه پښتو خبره وبه تیری بیا خو څوک نشي کولی دا کار. نو الله وایي انما التوبه علی الله للذین یعملون سوء بجهاله ثم یتوبون من قریب، بیا دوی توبه وباسي نږدې فاولئک یتوب الله، دغه کسان رجوع کوي الله تعالی علیهم په دوی باندې، یعنی خدای توبه قبلی. وکان الله علیما حکیما، الله علیم هم ده او حکیم هم ده. دلته ثم یتوبون من قریب، الله ویلي یو سړی ګناه وکړله، الله وایي دغه خلکو توبه قبلوم چې نږدې توبه وباسي. ښه، چې نږدې توبه وباسي دې خلکو توبه قبلوم. اوس ثم یتوبون من قریب نه څه مرادي دي؟ دې تقریبا لس توجیهات کړي دي مفسرینو. ادنا توجیه دغه، اسانه توجیه دغه ده چې قبل حضور الموت، بس توبه وباسي دې ګناه نه مخکې دې راتلو دې مرګ نه، بس دغه ده. قریب زمانه دغه ده چې فقر چې کله ته د مرض سکرات نه دی راغلی دي، مرګ سکرات او شدایت تکالیف نه دی راغلی دي، مرګ نه مخکې مخکې چې توبه وباسي، دا توبه من قریب ده، الله توبه قبلی ښه. ثم یتوبون من قریب، قریب دغه ده. او بعضې وایي چې نه، توبه من قریب دلته ویل کېږي، دا یو ښه توجیه ده چې ګوره دا حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي یو سړی کله ګناه وکړي نو زړه کې ټپه پیدا شي تور، بل گناہ کی بل ٹپے پیدا سی، بل گناہ کی بل ٹپے پیدا سی، بلو کی کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، بیا دے گناہوں نو تیاری دے پسر باندے غالب سی، بیا توفیق دے طاعت و اعلان ور کی قریب توبہ دا گد چ گناہ دے وکلا، بس فورن اللہ تا رجوع او چ کلا تحسن او کہ اللہ تبارک و تعالی غبر تا چ سفر و اكون ظلمت او تیاری چ پسر کی فائدہ سی دے کنا ہا اغه په استغفار سره لری کیږي او بیا رانواله په زړه کې راځي ښا. بس دغه توبه من قریب ده چې دومره ګناهونه ته مپریده، ته توبې ورسته کوه چې د تا په زړه باندې دا ګناه غالب شي، بیا توفیق د طاعت او د توبې الله تعالی نور کوي ښا. واوري چې دا تاته الله توفیق د طاعت نور کوي، معلومی کی دا خبره چې زړه باندې د معاصی او د ګناهونو غلبه راغلی ده. کلا بل رانا على قلوبهم ما كانوا يكسبون، اغه تیارې د ګناهونو په زړه غالب سي، بیا زړه کې ویره نه وي، خشیت نه وي، د خدای د ویره نه زړه نه ورځي. حدیث کې راځي ګناه داسې ورته کاری لکه په پزه باندې چې مچ کینی کنه، بس ورته لاس داسې کې کلرې سو کلرې نه سو باکم نه ګڼي. دا بعض خلک تاسو ګوري کنه ګناه باکم نه ګڼي ښا. او ګوره ایاکم و محقرات الذنوب، کله کله سړی وړه ګناهونه کوي کنه سیلابونه ترې جوړ کړی شي. حضرت عائشه وایي وایي دي وړو ګناهونه نه ځان وساتئ، د قیامت په ورځ دې نه خولونه جوړېږي، بیا سړی غرقی ښه. نو ګناه سره په کار ده د قریب وخت کې دا ده چې لا مرګ نه راغلی، بله ګناه دې نه یې کړې، توبه وباسه. بس که دا بېګا ته مرګ راشي بیا څرنګه کوئ ښه؟ بل ګناهونه یو په توبې معاف کېږي او بل په حسناتو. ان الحسنات يذبن السيئات، دا قران دا چې په حسنات سره ګناهونه ختميږي. خواوري حسنات صغائر حسنات، واړه ګناهونه په حسنات ختميږي په نیکو. کبائر ګناهونه الله بغیر د توبې نه معاف کوي، چې 2000 کاله تمنځونه کوي او تا کبیره ګناه کړی دا په توبې په منځونه معاف کیږي، صغیره ګناهونه په منځونه په دسونو باندې معاف کیږي. کته به داسې وایي چې ما ګناهونه صغیر کم کړي دي او حسنات ډېر کومه، چې بیا ګناهونه مې نه وي بیا به حسنات څه فایده ولري؟ بیا سړی رفع د درجات والله کوي، بیا درجات الله اوچتوي ښه. چې حسنات سره نیکیو سره صغیر ګناهونه معاف شي، بیا د سړي درجات اوچتېږي. بهرحال توبه دې هر شي خپله توبه ده، د چا حقوق مزایل کړي، ځمکه مغصب کړې ده او کور دې په جوړ کړی ده، اوس توبې وباسي. ملا استغفار ورد در کړی ده ذکر، چې بس با استغفار وایي ما توبه قبلیږي نه، تر څو پورې دې چې مسلمان ته حق نه سپارلی چې په یوه پښه باندې رب العالمین ته 2000 کاله ولاړې، تر څو چې دا غسل ځمکه دې چا ته نه وي واپس کړي، الله توبه نه قبلیږي. ما په مسله باندې انشاءالله واضح شولې. منځونه دنه پاتې دي، زکات ته په شلګونو کلونو تا نه ده ورکړی زکات، اوس په آخر وخت کې توبې او توصیه کوي نه دانه کیږي خموله. یو ربه زکات ورکوي غنه بعد به الله نه عفو غواړي په تاخیر باندې، ولې په خپل موقع باندې د الله تبارک وتعالی حکم نه عملي کوخه. نو زکات الله وایي دلته کې دا ګوټه کې الله ولګول لږ بزر خبره وکړه. معتزله وایي
وای کوم ګناه چې عمدن قصدن سره د علم وسی دلته جهالت کاله لګولای دخه معتزله وای کایو سره په ګناه پیږي چې دا ګناه د بیام کوي دینه توبه نه قبلی اې دې دا مقصد چې کوم سره په ګناه پیږي ها ها او چې دا ګناه د بیام کوي ها دینه ک 200 کال ته توبه واسي دې توبه نه قبلیږي مګي قبلو یو سره ک په ګناه پیږي او بیا کو ګنا وکړل بیا چې توبه وکړه چې کوم شرایط دي بیا الله توبه قبلی بل دوی تولید منی تولید دی وای چې کوم ګنا سړی وکړه توبه ونه کړه دا نورې ګناهونه زیږي من تولید نه منو ښه یعنی یو ګنا سړی وکړه مغه ګنا دا نورې نه زیږي چې فائدہ یې کی ښه زما په خبره پوه شئ دوی تولید هم منی نو من تولید نه منو دي ګناهونو بهر صورت بهر تقدیر الله وای چې فولائک یتوب الله دغه کسان رجوع کوي الله تعالی علیهم فدی باندې وکانه العلیم الحکیم ا دایو تک مهم ما تاسو ته چې توبه په وخت کې نه قبلېږي چې کله سړی زل قدم راسي کافر کې ایمان راوړي ایمان نه قبلېږي او که ګناګر توبه وباسي توبه یې نه قبلې دغه وای ولیست التوبه نه د قبول دی توبه للذین هغه کسان لپاره یعملون السیئات چې عملونه یې کړی بد حتی اذا حضر احدهم الموت چکل حاضر سی یو دی تما قال دی وای انی تبت الان زوس رجوکما نادت توبه لانا قبلی وللذین نشتد قبول دی توبه غ کسان دی پاره یموتون چمړوی وهم کفار او غ کافرانی اولایک الله دغه کسان چې ګناهګاران دی یا کافران دی اعتدنا لهم عذابا الیما مون تیار کړی دوی دی پاره عذاب دردناک عذاب مون دوی تیار کړی دا اولای توبه نه قبلی په وخت ذل قدم کې واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین یا الله په دې مجلس باندې هزار بار رحمتون عافیتون نازل کې الله دې مجلس ټول مقاصد شریعه مو سره پوره وګرځي د فلسطین مظلوم مسلمانانو په حال باندې الله تعالی رحم کرم کې څومره بد حاله مسلمانان دي مظلومان دي خدای دې ظلم دي ظالمانو ورته نجات نصیب کې خدای غربیان هلاک تباہ او برباد نس نابود کې الله دا مجلس کفاره دې سیئات وګرځي یا عظیم قران په خاطر زموږ د ټول صغیر کبیر ګناهونه ماف کړي یا الله فقم قول فل کستار ز یو خدای مون ټول ته توفیق مزید نصیب کړي الله ټول حرکات سکنات اقوال فل خدای ستاد رضا دې پر وګرځي په دې مجلس کې د چا مقاصد شریعه الله دې خپل خزانه غیب نه پوره کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه